Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, malgariyo. Za wa Dr. Shakir Afridai. Patira mera bon kali ke Dr. Ataur Rahman kali sara pa jokht bande touch gwe khamir chawliyo pa khawiye aur Dr. Shakir Afridai dera mazedora pa khakla aur yo khabara dao che khoje gale aur baron dwala roshuri shwal khode astog ne pa razoi nishta da kam kho pa chakar bande bala ya chro gali upushwale او دا وګوره ها دا بوت بارون شروع شو کنه اوس بده کې لوی خبره دا چې په ټیډول یا پورا زوی نشته دی دلته خو امنونه ته بودی نو موږ چې یو کو څنګه روغ به دلته ځان به مخفوس ټول پورا الله یې عمل ته یو راو هغه به بیا زتو سره وخایم دلته یو کمره کې د شکر وکي ان شاء الله یو خدا خبره زنور نه کې دور دی حسین زنور وی کې کلا کلا کې غلی کېږي نو دلته ان شاء الله بیا وخت ریږي دلته بوتیکانو خړای شو کنيستای و نوستای استای پستای کولای شو خلا د خیرو کړل کی دغه چې دار سورسته شوی ډاکټر شکیل افریدی غوې خله په خاګړه لا یاره لګي وبې بس ورم سکړای ها ای خبر اوبر روانه او خط او بس ولا چې خوان من دغه کوي پوش ولې چې لګای خیر دغه ورنچر وکړه کله سړی راو شي په شکر باندې مو کامه لو شي سړی لا هم کې بزور نه ولایم په زور مور نشته دا دغه لږه غټه دوې یو تک شوري کړی یو جب جب را په سرم شو دی یو غوړ کوي دلته ول دلا چې زما کور کوي نو ګور جنانا موسم دی دلته باران وریږي هر مزدیګر جنانا او ماغه خبره دا دلته وی وس 15 شکان سرور بجې مزدیګر باران شروع دی ډیر مزیدار موسم دی خوندور موسم دی یخنی موسم دی خو مو بیا په کې ګرم یو واځه دا چې ډیر وخت تفاس راغلی یو خپل ابي خورې مهربان کلیله او د خواند و د ژوند په دغه رنگینو کې ویلا نشم ویلای ځکه چې خواند او رنگ دواړه پیکا شوی دی او نه خلق خوانشته او نه خلق رنگشته دستی ساتي واځه دا یو خو جمع دی دویم دا چې خواند ځکه نشته انسانان نشته دی دلته دلتا د اوس کډوال نشته دی دلتا د کور کلی ولا خلک نشته دی و دا موږ راغلی وو دلتا ونی بوټی را کول وی چې ځان یو کارو په شاړو پټو نه کوشش انده دی چې بوټی مو کارو موسم مې انجوی کو ولې ملګریو چې کما رو تاګ شوی دی دا د استمونه چې بالکل سبب جوړ نشي او خواند او مزات وخلی نو دا یو دلتا موسم کلا بارون شي کلا بیا اسمان شین شي خواند منداسه کوي یہ دو رفتہ دا علاقہ وادی تیرہ میرا بانک لی کا آبائی گھر ہے میرا اور یہاں ہم اپنے ساتھیوں سمیت آئے ہیں بہت خوبصورت موسم ہے اور یہاں عصر کی یا جب ہم سفر پر نکلے عصر کو تو ابھی یہاں مغرب کو ٹائم ہونے کو ہے مطلب مغرب کا ٹائم 4 بجے ہے ابھی اور 4 بجے کا جو موسم ہے یہاں یا آپ کو یہ نظارہ پیش کر رہا ہے تو اس خوبصورت موسم میں اپنے دوستوں کے سمیت آیا ہوں اور باقی مندہ جو میرے قریبی دوست ساتھی ہے وہ بھی بہت جلد اب آئے گا ادھر تو دوستو یہ چھوٹا سا منظر میں آپ کو دوبارہ سے دکھا رہا ہوں اکائے ونا بوٹے روڈ لو څو هغه یې کړل لازر جمعره ښه او سړی له یو کیسه بوټي ورکا بولو نه وړې وړې کی وړې کی بوټي نه ښه بس خې ښه خبره ده دا بوټي کوالټي ولګه او سوچ کما کوالټي ولای سی یو ول دا لوچالو ټولا ښه پخې ښه کو ډوبې ښه کو ښه پوسې برسره ما پېګه دوا چې 15 منټه کې کور کوي وای وای وسه بل چا مېر کړل او چې کما سی لایر کړل دان سلا لوړل او سی پټو هغه خو لا یې په یو ځی باندې وکړو خداو ملګریا دلته څه ملګری نور راغلی وو نو ملګری انډي ولانو یارانو دوستانو تاسو د چې کوم موږ سره راتاګو د ویډیو د لارې موږ تاسو لا غو خاله لوکا تابو بربودا ان شاء الله دوباره به آباد کوو ځکه چې انسانان وي همت او مهنت کوي
نو الوکی بیا بودیږي او ان شاء الله دوباره به دا خپل هغه خوبصورت نظاره کې خلکو لا مخکې کوو پیش کوو دا سه خړه پړه تیرو نه پرېږدو نه دا سه خړه پړه مهربان ډېره ډېره مهرباني ډاکټر شکیل لا دلته د غوښې پخولو باندې مبارکۍ ورکوو ډېره ښه یې تیاره کړې ده.